السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او بیا زموږ خپرونه تاسو په ژوندۍ بڼه د اریانا تلویزیون څخه ګورئ او زه تاسو ته دا وایم چې تاسو هم کولی شئ چې موږ په دې بنډار کې برخه واخلئ. اوس فیسبوک تللی وم نو فیسبوک ته چې ولاړم نو ډېرې ګیلې مانې مې د خلکو لیدې چې هغوی دا وایي چې زموږ کمنټونه نه شاملوي. خپرونه کې ټول کمنټونه به هم شاملوم. موږ دوه ځوانان میلمانه تاسو نن په خپرونه کې لرو. تاسو کولی شئ چې د هغوی د تشویقولو دپاره او خپل نظر خپل کمنټ د فیسبوک د لارې یا هم د ایمیل د لارې موږ سره شریک یا هم د بنډار انسټاګرام د لارې. همدې سره زه هم ډېره ستړې یم ډېرې خبرې نشم کولی. یلدا جانې خواته او یلدا جان ما دې څه کوي چې هغه زمانه زیاته ستړې ده. یلدا جان سلام نجیبه جان قلب خوب هستی؟ شکر. و نمروز که من از این صوفه میخیزم از اوجه بفهمین که من بسیار خسته. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشید. من نجیبه جان امشب در نظر گرفتم یک چلاو سفید همراه قرمه نخود درست کنم. اوکی. دیگه ما اینجا دوستای عزیز برنج داریم، نخود است، 4 عدد رومیز، 2 عدد پیاز است، سیر است، مرچ است، سویا ساس است، برگ البه است، نمک عادی است، زردچوبه است، مصالح قرمه است و زیره می باشه به خاطر برنج. یک دقیقه میبخشین میتونم؟ بله. ایره ما دیدیم ما دینامیت تجسس می بودم در دکانا که چی است؟ بله نجیبه جان این برگ البه است که زیادتر در قرمه باب استفاده میشه. زیادتر مثلا در چکن هندی استفاده میشه. این برای خوشبو است؟ برای خوشبو هم است، برای ذائقه هم است. تو فکر کنین که مانند شبت خوش شده است. مثلا شبت چقدر دیگه ذائقهش خوب میکنه یا ما مقدر. اوکی فاین. خب نو راځي د نن چې چلاو د قرمه نخود و قرمه نخود سره په سور پکې جوړیږي. راځي چې د لیست وګورو. د نخود و قورمه لازمه مواد: نخود 2 قطعی 80 افغانی، پیاز 2 دانه 15 افغانی، رومی بانجان 2 دانه 2 افغانی، وریژې نیمه کیلو 15 افغانی، غوړي د ضرورت وړ، د سویا ساس د ضرورت وړ، تازه مرچ او مساله د ضرورت وړ. خب ما طرف فیسبوک رفته بودم. خب گنگ هستم با خودم. چای سبز زیاد خوردیم. چه که چای سبزی که دی وقتا نجیبه جان روز به روز مقبولتر شده میری تو نظر رو میشی. نه گپ نیست. ما میفهمم چی فکر کردم. من گفتم ولی راست میگی که نجیبه امروزا بسیار فشار کار زیاد است. فشار کار خود زیاد است ولی هیچ وقت کوشش نکن که از کارت خستگی نشان بدی. هیچ وقتی کوشش نکن. باید همیشه سرحال همیشه خنده در لبایت نمود میده. وقتی که خسته می باشی دیگه باز ما اینجا خسته میشم دیگه خراب. نه اتو نیست. اتو است که پیری و زیری از فامیلی ما پیر شدیم. خسته میشیم زیاد. نجیبه جان تو خود پیر بگوی من چی بگویم؟ نه شما خود از ما خورد هستید. خب سایز نه خسته نیستیم اما تو است که چند روز میشه که ما سر دیگه برنامه کار میکنیم. بدونی که برنامه باشه نگون وقت انرژی کم میشه. مگم یلدا جان واری و دیگه همکارا که کتم از پرودوسر ما کل ما همکارای ما خوب هستن که انرژی مثبت میگیریم بدون نجیب. بسیار مشهور شده. روز پدر من پرسان که میگه نجیبی سیاه کی است؟ گفتم نجیب جان هستم. خب برش بگن که چی؟ دوستای عزیز چلاو همیشه هم خانم‌ها در خانه میفهمن چی رقم آماده کنن. چلاو هم یک چلاو ساده است که صاف میشه، همراه روغن و زیره ثابت دم داده میشه برای 20 دقیقه. دوستای عزیز قرمه نخود همیشه کوشش کنین تنها به این نیست که نخود در دیگ پرتین، کم روغن پرتین، رو بپرتین، بخار بتین بکشین و خدایی دیگه اون مزه نمیده. بخاطر همیشه من میگم در دیگتان نزیبات فصل گرمی نه فرا رسیده. بنجرمی وقتی زیاد میشه بنجرمی همیشه در دیگ استفاده کنین. دوستای عزیز ما اینجا بنجرمی داریم، سیر داریم، پیاز داریم. میره کلش از تراشک میکشیم، روغن میمونیم که کم سرخ شه. وقتی که سرخ شد او خدا خوش کرد سر روغن آمد بعد از نخود ما قبلا یعنی شما میتونین در خانه قبلا جوش بتین و من نخود قطعی یکی استفاده میکنم. شما میتونین 2 پیاله نخود در دیگه بخار خوب مثل که بر نخود جوش میکنین خوب نرمش کنین. بعد از اون نخود در سر از لواب پرتین، سویا ساس پرتین، از نمک به مقدار ضرورت زردچوبه، مقدار ضرورت مصالح قرمه و برگ البه بسیاری قرمه را خوشمزه میکنه. بعد از اون میمونه میکس میکنین برای یکم او مندازین برای 10 دقیقه یا 20 دقیقه میمونه که داخل ما لوابش ای جوش بخوره. بعد از دوستای عزیز میکشین، برنجام میکشین، دیزاین میکنین. بعد از همراه فامیل میشینین، نوش جان میکنین. نجیبه جان بله خلاص شد. بله
عالی. شما آشپزیتان ادامه بدین. تشکر. زنده باشید. کاکا سفر دنیمی ترموز چی انداخته بودی؟ من ایقا گنگس نبودم، نه من ایقا خسته هستم. کدام فساد کردین شما؟ ما دا بریک تا که اگر تا بریک زنده رسیدم باز مکتتان کار دارم. خب طرف فیسبوک میریم. اوه چی شدی؟ طرف فیسبوک میریم و میبینیم کی بر ما چی نوشته کرده. سلام نجیبه جان، قن شب زیبایتان بخیر، خوب هستین؟ فامیل محترم، دوستای خواهرخونده هایت خوبن؟ شکر که خوب باشین. اوکی. خواهرخونده گفته، خودت گفته. خواهرخونده گفته چند تا میشه؟ خودت دیگه برای ما خواهرخونده هاستی، خودت که باشه دیگه کسی ضرورت نیست. یالا جان. تشکر. خب بسیار علاقه‌مند برنامه زیبای شما هستم. یک سلام عسکری تقدیم خالد جان که تا حالی در برنامه نشسته، باز عسکری سلامتان میرسانم. نجیبه جان در تمام عرصه زندگی همیشه موفق باشی. ما بودم بابای فائق از پنشیر زیبا. تشکر از پنشیر زیبا برای ما کامنت موندی. زنده خوب باشی. واه اوه یکی از که خفه است از من. میگه سلام نجیبه جان، همیشه کامنت میمانم، نمیخوانی، نمیفهمم چرا فکر میکنم از کامنت های ما خوشت نمیآید. خوشم نمیآید بیخی، نمیخوایم که بخوانم. اینا خواندم عزیزم، نامت نوشته نکرده بودی البته. عرفات نه ایده آرام. اوکی. خب باز هم یک دیگه کامنت میخوانم. سلام نجیبه جان، تا یو سلام یلدا جان ته شایسته بندار زما وړه لور اسما جانم. ستاسو برنامه زمانه هم په مینه ګوري، حتی ریموټ هم چاته نه ورکوي. مننه، کامیاب اوسئ. خدای دې وکړي چې زما کمنټ ولولي. عرفات له ننګرهار څخه. د ساده وړي لور نوم چې اسما جانې ډېره زیاته مننه. ریموټ ورنه کړي چې د بندار خپرونه آریانا تلویزیون بدل نه کړي. او بیا هم دا سوق دی دا یو کمنت ویم یو ار دن باز کمنت زوزو میخوانم. باز میریم بریک. سلام نجیبه جان، قن شما یک گوینده موفق هستین و با نخود جان هم یک سلام گرم تقدیم کنین و یک سلام به مهمان عزیزان. دما بریک. راغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره. او نن بیا خوشحاله یم چې زما کوشش دی چې په دې خبرونه کې په دې بنډار کې د تفریح سره د موسیقي سره هم مونږ داسې بااستعداده ځوانان چې دي هغه هم راوغواړو او افغانان هم راوغواړو چې دنیا ته مونږ د افغانستان یو تعلیم یافته بااستعداده عکس وړاندې کړو. ځکه چې په نړۍ کې که مونږ وګورو کله چې د افغانستان یا د افغانانو نوم راځي نو خلک لږ وایي چې ښه نو افغانان هم تعلیم پیژني، نو افغانان هم شعور او دا بااستعداده دي. نو د هغې دپاره په خپرونه کې د داسې خلکو ته داسې ځوانانو ته ځای ورکول ډېره مهمه ده. او ورسره تاسو ته معلومه ده چې په بنډار کې موږ تاسو لپاره د صحت سره تړلې خبرې هم لرو، ډاکټران درته هم لرو، د ښایست سره تړلې خبرې هم. نو دا وخت له ما سره ډېره زیاته ګرانه یو بله خورکۍ کشره ناسته ده، زهرا الیاسی، چې هغې کتاب لیکلی ده او دلته ناسته ده. ښه راغلاست، خوش آمدید. ممنون. به نام یاد خدا سلام عرض میکنم خدمت شما و خدمت بیننده های عزیز و یک سلام خاص به احترامانه به تمام اعضای فامیلم. عالی. خب زهرا جان برای ما چند دانه ایمیل کرده. اینمی او زهراست که یک دفعه قارم آمده بود. این ایمیل میکرد، نوشته میکرد که با کتاب نوشته کردیم مرا دعوت کنین. باز تیم ما برش نوشته میکرد که کانتکت نمبرت نوشته کن. باز ایمیل میکرد میگه شما ایمیل مرا جواب نمیدین بیخی. باز یک روز من در برنامه گفتم خواهر جان شماری کانتکت روان کو که ما خودت دعوت کنیم. اینا آمدی بخیر. خب و میخوایم که اول از خودت پرسان کنم که
کتاب نوشته کردن نویسندن بسیار کار آسان نیست. بله. خب و برات بگویم که زهرا جان که از آل صنف 12 را خلاص کردن. صحیح نویسنده سال خود چطور تانستی که کتاب نوشته کنی و چطور؟ خب سال آخر بود خواستم در طی 12 سال که ما به مکتب میاییم درس میخوانیم حداقل پیش خود یک هنر داشته باشیم که در طی 12 سال ما چی را آموختیم. یک هدیه بود که برای معلما و سرمعلما ما ایره دادم. خب کی شروع کردی کتابت؟ در چه وقت؟ 1 سال پیش 3 ماه در بر گرفت که من نوشته کردم و 2 ماه دیگه تا ایره بردم اجازه گرفتم و چاپ کردم وقت گرفت 1 سال شد. این کتاب نامش چی است؟ بخون. داستان‌های آموزنده برای نوجوانان فصل نوین. خب برای نوجوانان. بله. حتما چیزایی دیدی که میخواستی که تنها برای نوجوانان نوشته کنی. میریم که در کتاب چی است؟ مگه ما اول میخوایم که چرا با اولین کتابت یا چرا خواستی کدام گپا بود که خواستی که به نوجوانان نوشته کنی؟ خب به مرور زمانی که در مکتب میرفتم میدیدم هر یک ماجرایی را میدیدم تماشا میکردم که یعنی بسیاری مشکل بود حتی برای معلما هم. خواستم که نه که ما برشان ایره نصیحت کنم چون سر اونا بد میخوره به بسیاری از نوجوانا. خواستم میره من نوشته کنم از طریق کتاب برای اینا یک پیام یا الهام باشه که اینا بتونن که بیاموزن و در آینده به جامعه یک چیز خوب را اینا تشکیل بدن. عالی. گمراه نمودن نوجوانان. بله. اینا تقریبا 2-3 سال پیش که بسیاری از نوجوانا رفیقا و یا دوستا اینا را گمراه میکردن از طریق قاچاق اینا را به دیگه کشورها میبردن که بعد از اینا جانشان از دست میدادن و به فامیلشان بسیاری مشکل بود. خب به خاطری نوشته کنی. قدر مادر. بله بسیاری از نوجوانا را فعلا میبینیم که قدر مادر آنقدر نمیدانن. خواستم به اینا هم یک داستان نوشته کنم. بخاطر کلش فیسبوکی شدن. تنها مدرسه که می باشه روز مادر که می باشه باز نوشته میکنه مادر جان تو دیگه نیست. بله. او تو یک چیز بود. بله. خب فرید کی است؟ فرید یکی از همسنفی 9 ساله شده. یکی از همسنفی هایم بود در مکتب آمد به من قصه کرد و من خواستم میره پیش خود یادداشت گرفتم خواستم نوشته کنم. It's a true story. Yes. خب بسیار خوب. چوپان رنج دیده هم است ای. بله. خب این true story است یا نه؟ نه این تخیلی است. خب صحیح بسیار. زن جادوگر هم است. بله این true story. یگان وقت یک خوشو برن عروس خود میگه یک جادوگر در خانه آوردم خانه من جادو کرد. فکر کنم کدام چیز بود شنیدی خندید گرفت یلدا جان؟ خندیم گرفت در گپای خودت؟ نه یگان وقت این از اونمو خوشو است. زن جادوگر یا نه؟ اما یک کیسه است به اشتکا. باز یگان عروس هم جادوگر میشه. تنها خوشو آخه جادوگر نمیشن نه؟ نه خوشو میگه که عروس هم جادوگر است. آلیگ عروس جادوگر است یا کدام این قصه چی است؟ این استوری یک قسم است که بسیاری از خانما باور دارن بر زمین چیز. خواستم میرم من یک داستان نوشته کنم که یعنی باور نکنن باید این چیز نیست که حقیقت باشه. چون خداوند متعال در قرآن کریم تمام برای هر مشکلات یک چیز یک صورت ما چقدر این مردم که جادو چیزو میکنه چطور دیدیم دستشون چقدر بیاب شدن. بله فهمیدم. زبان بسیاری از طبقه اوناس البته بگویم که اینا همراه فامیلا به طریقی درست اینا صحبت نمیکنن و زمانی که مادرشان یک کارم میگن اینا لجبازی میکنن البته همراه مادرشان. خواستم در این باره هم کت مادر یا کت کلانا مثلا کت بزرگا. خود چی رقم اگر برای ما یک مثال بودی کجا دیدی کجا نوت کردی که باز نوشته کردی؟ تقریبا 2 سال پیش یکی از دوستا البته بگویم طبقه اوناس که ما در سنف دیدم مادر اینا همیشه می آمد از آذری و درس اینا از من پرسان میکرد. اینا بسیار خفه می شدن از مادر خود که چرا اینا به مکتب می آید و هم در صحن سنف همراه مادر خود لجبازی میکرد. درست رویه نمیکرد. اوکی. رویش درست استفاده از فیسبوک. خب فیسبوک یک صفحه اجتماعی است. درست است که ما استفاده میکنیم همگی ما ولی طریقه درستش استفاده کنیم. بسیاری از کسان مثلا اکانت جور میکنن به نام سینگر
استفاده میکنن. این یعنی کار خوب نیست. باید یک صفحه اجتماعی است که ما میتونیم استفاده کنیم از خبر و یا دیزاین عکس و یا که از آب و هوا خبر اینا ما میتونیم که نه از او که زیادی که مثلا اگر ما ببینیم که دوستای ما که مثلا کانتکت نمبرش نمیداشته باشیم سالها تیر شده با در فیسبوک میتونیم پیدا کنیم سر موضوعات خوب گپ بزنیم گپای خوب بزنیم مثبت سوچ و فکر و چیزا بری است نه بری است که یک دیگر دو دشنام بزنیم و چیزای منفی که باعث شود در جامعه که یک دیگه صوت چیو بر سر په جنگ شو صحیح ده دلته زبی و زکی تحمل و گذشت که در جامعه ما بسیار کم است نه موږ تحمل لرو او نه موږ گذشت کو دغه ډېر غټ مشکلات دي زموږ په جامعه کې او موږ همیشه چې هغه راځي نو موږ حکومت ته بل ته چارواکي ته لاس نیسو خو کله مخ خپله نه کړي چې د یو افغان د یو انسان په صفت باندې موږ باید څومره تحمل نه کار واخلو څومره گذشت نه این قصه چی است؟ خب میبینیم که امروز در کشور ما چقدر جنگ است تحمل و گذشت نداریم با یک دیگر خود احترام قائل نمیشیم ما میخوایم در پشتو برتان یک چیز بگویم نجیبه جان آقا با وقت افغانستان جوری که چیزه وایم دادی ما ندی دادی تا دی آقا وقت افغانستان نجوری که چیزه وایم دادی تا ندی دادی ما دی پس باید تحمل گذشت داشته باشیم دیر خواست خوشحالیږم چې د زهرا جان غوندې نوی نسل ګورم چې مثبت مفکوره لري مینه لري او سوچ لري نو خوشحالیږم دې ته چې کله کله خبرونو دا شیان ګورو نو موږ نا امیده کیږو چې نه وطن لکه چې نه جوړیږي نور خو داسې مفکورې ګورو نو بیا مو امید نور هم زیاتیږي چې انشاءالله وطن به جوړ شي له خیره سره او د دری چی میگه قطره قطره دریاست دریا میشد صحیح نو ډیر خیسته دی که دا کتابون این کتاب اگر کسی میخواه که بگیره از کجا بگیره؟ این کتاب میتونن از انتشارات یوسف زاده بگیرن در کابل است؟ بله صحیح و قیمت کتاب چند است؟ 40 افغانی 40 افغانی بله زیبا تاسو دایم دا کتاب دا یو څومره کوشش کوو چې ما سره پروګرام کې څومره وخت تاسو هم چې دا څومره ښه شیان لري دا کتاب کنه که دا تاسو یو کتاب واخلئ د خپل خوانه خپل کور کې دا یو کتاب خامخا کې چې تاسو ماشومان یې ووایي ځکه چې زهرا جان چې څه لیکلي ډېرې ښه لیکلي دا واخلئ راغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره همدې سره ځم د بنډار ایمیلز خواته او دلته چې ده یلدا جان بر ما شما زرینه سخیزاده از مزار شریف ایمیل روان کرده تشکر بخیر باشی بیا هم د فریاب نه محمد رستم مونږ ته ایمیل را لیږلی ده ډېره زیاته مننه وعلیکم السلام و هغې نه وروستو چې دی خوب هستی نجیبه جان نوریه اکرمی هستم خوب هستم خواهر عزیز تشکر بخیر باشی صحیح و خب این خب عکس سالگیره است فکر کنم ناوقت رسیده روز شنبه باز نشر میکنیم صحیح ډیر ازت مننه خب آلی هم میریم طرف زهرا جان زهرا جان کتاب در دستش است برای ما کدام چیز التمن میخوانه چی؟ خب اول یک شعر به وصف خداوند میخوایم بخونم بله دلی را نشکن شاید خانه خدا باشد کسی را تحقیر مکن شاید محبوب خدا باشد از کمک دریغ مکن شاید کلید بهشت باشد در سر نماز اول وقت حاضر شو شاید آخرین دیدارت با خدا در زمین باشد عالی خب و عالی هم دیگه از کتاب خودت غرور کسی از یخ پرسید که چرا اینقدر سرد هستی یخ جواب بسیار خوبی برایش داد او گفت که من اولم آب و آخرم آب پس گرمی با من چه کار پس ای انسان اولت خاک و هم آخرت پس اینقدر غرور از کجا خب
بزرگترین تصویر از ریا در جامعه هنگامی است که با فقرا لباس کهنه و غذای مانده را می‌دهی، اما به ثروتمندان هدیه گران که به آن محتاج هم نیست. چقدر خوب، عالی. خب زه به ځمه د بنډار انسټاګرام خواته هم هلته هم تاسو مونږ ته کمنټ پرېښي دي او زه به غواړم چې هغې ته هم خپرونه کې ځای ورکړم. صحیح ده؟ بهار غزنوی سلام خدمت نجیبه جان، یلدا جان و مهمان برنامه تان زهرا جان، انشالله که خوب باشین. بله بهار جان ما خوب هستیم. سلام تاسو ته زهرا جان ته د بنډار خپرونې ټولو کارکوونکو ته هیله ده چې روغ او جوړ به اوسیږئ. انور هلال لیکلي پوښتنه زهرا جان از خود تو داره که څوک غواړي چې لیکوال شي کومه عاطفه او احساس باید ولري او دغه احساس څنګه کولی شو چې د قلم په ژبه بیان کو؟ خب من از دوران کودکی علاقه‌مندی داشتم به نویسندگی و فامیلم هم تشویق میکرد و بیشتر تشویق مادرم بود البته در یسه. از کودکی هم بعض وقت من قصه می نوشتم و به رسمی هم علاقه داشتم، رسمی میکردم و فامیلم بیشتر تشویق کرد در یسه. بسیار خوب. صحیح. خب مهم است که خود باید استعداد داشته باشی. بله. نه؟ اوکی. تقدیرنامه زیاد داره، اما یک تقدیرنامه که ما میخوایم در برنامه خود نشان بدم بر ما بگوین. خب به تقدیرنامه از طرف مکتب داده شده برای ما. لیسه عالی صوفی محمد اسلام معین که در آخر سال البته صنف 12 که فارغ شدم، اونا کتاب من دیدن تقدیرنامه دارم. کورس نرسینگ کورس هم کردین شما نه؟ بله. چقدر وقت؟ مدت 6 ماه. 6 ماه. بله. سایز. و دینمی برام بگو که چی یاد گرفتین، چی فایده؟ خب نرسینگ یعنی یک مؤسسه خارجی ها بود، اینا اعلام کردن که برای 6 ماه اینا برای دخترها البته اینا نرسینگ میخواین که درس بتن و من خواستم برم در اونجا البته سیروم پچکاری بشه نجیبه فایزلیش بکل ویلا کن الا بگم از خود بس ساده است یه بچه کدام الا وقت چی حالت؟ سلام خارجو خوب است سلام الا کو الا بگم از خود بس از روز که آمد نجیبه بیخی دیوانه کردی میره همین که آمد از خانه نامش با من چیز نمانده آلی پتنه محکم گرفته از ماست یا از خود بس از قریه آورده بده ویلا کو که بگم کل فایزل بده یک دقیقه من دوایتان نصاف کنم. این پلون پیچیدن به تو هیچ خوب نمیگه. میخه از ملاقیز بتی برام میبره. نه بچیم راست. این قصاده است. صوبکی که میخواد جرابای من میگیره پف میکنه. چرا پف میکنی میگه باش خار نباشه. من پتلون نمیتونم با خدا قصاخی آدم هستم. اون روز رفته پیش خیرات خور میگه میگه منو خدا بده یقین نمیته خوب چیز داده میشه گفتم برو دعا بده دعا داده میشه. باز گفتم کاسه یک چیز پرت برش کارت انداختم گفتم این کارت میگه با استفاده کنید. تو موبایلم گرفتم. ویلا کو میگم. او بچه امی بروتای کلا واره میزنم کدام تا الا بته گفته الا میگم که بعد از پتلون بدل دادست خی از این کدام ماشین ریش شگه میگرفتی برات بهتر بود بروتای تا پاک میکی ریش تا هیچ خوشم نمیاد میگم ملاقی یک گپ گوی یک گپ فکر دست یلدا چه تو طرفداریت میکنه خدا خیرت بته یلدا برو خدای جانان من نه خو میفهمم هوشار است الا میگم هوشار است خیر درا بچیم درا ایران به خاطر مهمان ما که دختر با استعداد است یا بشیم اما تو که برو پس از مرای که آمدی در قریه برو یا ای که دیگه در خانه نجیبه نداری که خبرت کردیم هیچ گفت خوشم نامد ما دو را دارد دارم میبومی سعی یا پشت نجیبه را ایلان کو یا ای که نجیبه را سنوی خاله بگو چی؟ وار نکنی که دادوهای تمایده بگیم میزنم ایگه پارا دیگه نزنیم ایلا که بدلو من بیرم خدای چی حالت گیر آمدیم هیچ از دست از این روز نداریم یا خدایا مرا بگی یا هیرا که ترا خدا میگیره برای نجیبه میگیره چی؟ نجیبه رو بگیری؟ الا میکشم الا بگی یک لنگک شستو یک لنگک شست من بگی برو اینه بعد دیگدانتان پرد دیگه دفعه که من یه نمیره بپوش بیا در قریه ببرده دیگدان سودا آوردی پلاستیک شبه میگیرم خب زهرا جان اونجا ما میبینم کدام چیز است اونجا البته سرپرایز است به شما. خب بیا ببینیم چه سرپرایز است خدا کنه سرپرایز خوب باشه. اولش عکس خودتان است که رسمی کردیم. واو اوه خودت نقاش هم هستی؟ بله. نام خدا ماشاءالله عکس مرا نیم مقبول وقت ما خودم
خب یادت برنامه 2 ماه پیش بود نه؟ بله. و این هم؟ این از عکس امان الله خان است. عالی، چقدر خوب. سعی کنین زهرا جان چقدر با استعداد هستن تا نایتونی کتاب نوشته کنه چی نقاشی است. چطور یاد گرفتی زهرا جان عزیز؟ این من از کودکی رسمی میکردم، البته کتابچه‌های رسمی برده از رویش رسمی میکردم و بالاخره یک رسام موفق. اوه مای گاد. ها برادر من چطور فهمیدی که برادرم است؟ خب همیشه ویدیوهایتون میدیدم. میگفتم نه که سلمان خان برادرم است. یا به خاطر اون که ما عروسی نکردم ما عروسی نکردیم. خوش شدم از دیدنت زهرا جان عزیز. بخیر باشی، موفق باشی و میخوای که در آینده یا طب بخونی یا حقوق؟ بله. کامیاب باشی، سرفراز باشی. افتخار ماستی، نوجوانای خودواره، خارای خودوار افتخار افغانستان است و بر ما یک امید میته که انشالله وطن جور میشه. انشالله. بخیر باشی. نو دماغلو دبین روس رسن کی. بندار له نجیبې سره زهرا جان له موږ سره زهرا الیاسی چې کتاب یې لیکلی او ډېر کم عمر کې نامخدا خدای چې چاته عقل او شعور ورکړي نو هغه بیا دا نه وایي چې کور دی چېرته ده. همداسې زما سره یو بل ځوان دلته ناست دی چې هغه سره به زه بنډار ته ادامه ورکوم. غواړم دا ویډیو کلیپ یې تاسو وګورئ بیا بیرته راشئ نو د بنډار نه به نور خوند هم واخلئ او تاسو هم د ایمیل د لارې په دې بنډار کې برخه اخیستی شئ. خالد 30 کاله وړاندې د علم او ادب ټاټوبي همیش بهار د ننګرهار په روداتو ولسوالۍ کې د ښاغلي حاجي کمین الله په کور کې زیږېدلی. نیکه ارواښاد امیر الله خان نومېده چې په همدې خاطر خالد د خپل نوم سره د بابا په یاد د امیری وروستاړی تړلی. خالد دا مهال په پېښور کې د کډوالۍ ژوند تیروي او په لوړو زده کړو بوخت دی. نوموړی خپل لومړی او منځنۍ زده کړې د پېښور په نامتو ښوونځي فارورډ ماډل سکول او بیا د لیسه دوره د 11 او 12 ټولګی په تاریخي اسلامیه کالج کې په عالي درجه ترسره کړي. لوړې زده کړې د ایډورډ کالج کې د ژورنالیزم او سیاسي علومو په برخه کې په اعلی درجه پای ته رسولي. د لیسانس نه وروسته خالد د ماسترۍ لپاره د خیرخوا پښتونخوا مرکزي پوهنتون انتخاب کړ او په بریالیتوب سره د یاد پوهنتون په سیاسي علومو پوهنځي کې د افغانانو لپاره ځانګړې شوې څوکۍ ته د امتحان له لارې بریالی شو چې دا مهال د یاد پوهنځي نه خپله ماسترۍ بشپړوي. صحیح. خالد امیری شراغلاست. سلامونه نجیبه جانې تاسو ته او د بنډار پورا ټیم ته او د بنډار دغه ګلورینې خپرونې ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول به روغ جوړ وي او دا به دا خپرونه ګوري او هیله مند یم چې دا څو شیبې موږ سره دلته تیرو خبرې کوو نو زموږ هیوادوال به د هغې نه خوند واخلي. صحیح. نو خالد جانه خالد زه د وړکوال نه به زه وایم چې پېژندم به نن چې سټوډیو ته راغی نو ما ورته چې ګوره دې ما ډېر کوچنی کتلی دې ما هغه وخت کتلی چې تا به د ماشومانو خپرونه مخکې وړله. بلې فکر کوم کال 2008 و. نو خالد جان چې مې اوس په دې حال په دې بلیوال په دې پوزیشن کې وکته نامه خدا ویاړو در باندې. نو خالد د کوشنوال نه زه دا یم چې همیشه یو ماشوم چې زرک کي کنه هغه د کوشنوال نه هغه کې یو سپارک کي هغه بیا هغې سره چې کار کوي هغه خپل هغه ټالنټ چې لري نو هغه بیا نور مخکې وړي او نور یې هم ځلیږي هغه. ښه نو خالد جانه دا راته ووایه چې ما خو ته او هغه یادېږي وړوکوالي کې بیا مې نو نه وی بیا موږ ونه لیدل سره نو ما نن ولیدې صحیح ده. نو زه دا یم چې ستا دغه سفر نامخدا چې ماسټرز دې وکړه او بیا هغې نه وروسته چې دا هلې ځلې تا د ځوانانو دپاره په کوزه پښتونخوا کې کړي دي یا یې کوي یا ستا لیک یا ستا جرنالیزم سره تړون نو دا ټولې خبرې به ته ماته دا وایي چې د وړوکوال نه دې ولې غوښتل ځکه چې څومره چې خلک مهاجر وي یا یو ځای کې وي نو د هغه د کاروبار خواته ډېر زیات توجه یا د بل څه ده ستا توجه
توجه ولې جرنالیزم ته ولې دې خواته و چې ته ایز جرنالیست کار وکړې باید نجیبی بیبي که موږ ګورو په هر انسان کې خو خدای تعالی یو خدای دا صلاحیت ورکړی مهمه دا چې انسان خپل ځان وپېژني چې زه په کوم ډګر لاړ شم په هغې کې زه بهتره ځلېدی شم یا کار کولی شم ما ته اوس هم یاد دي زه په شپږم ټولګي کې په مکتب کې زموږ یو ایسې و مضمون او د هغې ټایټل و ایم آف لایف د ژوند هدف نو مالي به موږ تل چې ټول ولیکئ ستاسو څه هدف دی نو ما هغې کې لیکلي زه غواړم چې یو ژورنالست اوسم نو ما ته میډم سره وغوښته ما ته چې ته پوهېږم ژورنالست څه شی وي ځکه د شپږم صنف محصل وم نو ما ورته بلې وم تلویزیون کې چې خبرونه وایي نو ما ته میډم هغه وخت ویل ولې ما زه غواړم چې د ټولنې سره اړوند اوسم یا د ټولنې سره مې اړیکه واوسي نو تاسو خبره د مهاجرت وکړله نو هغه نور بشر نوید صاحب هغه یو شعر دی وایي چې زما په فن باندې د اور پورې شي چې زه د خپل قام ترجمان نشم نو په پېښور خیبر پښتونخوا کې یقینا دا وخت اوس هم 1.5 میلیونه افغان مهاجرین اوسېږي خدای دې وکړي چې دوی ټول په باعزته او باشرفه طریقې سره هېواد ته بیرته ستانه شي نو چې هلته موږ وخت تېروو نو هلته به چې کوم ما د افغانانو د بدبختۍ لیدلې یا کم چې مشکلاتو سره به هغوی مخ نو ما به دا فکر کوو چې somebody has to speak up څوک باید خبره وکړي څوک باید دا خبره ورسوي نو د دې دپاره دا و چې ما به په مختلف اخبارونو کې آرټیکلې لیکلې هغه آرټیکلې اکثرا پکې رسوي چې سنسر شوي وي د ادارې لخوا ما ته زنګ راغی چې موږ دا نشو نشرولی چې په موږ باندې د پاس نه فشار دی او اکثرا داسې وي چې نشر به شوي او په هغې UNHCR اکشن یې هم اخیستې وي ښه صحیح ده د ماشومانو خپرونه سفر خپل شروع کړو د نطاقۍ صحیح ده او بیا دې ته راغلې چې لوی لوی سیمینارونه یا پروګرامونه ته په خپله نطاق اوسېږي بیا دې ته هم راغی چې خبرونه باید ووایې که نه نو دغه که ما ته لږ ووایي چې ستا انسپریشن څوک و ول انسپریشن داسې څوک خاص خو نه و خو زه به دا ووایم چې د دې ټولو کریډټ زما والد صاحب ته ځي ځکه ډېر کم افغانانو کې دا وي چې هغه د خپل اولاد هغه صلاحیت وګوري او بیا هغې ته رهنمایي وکړي چې تشویق یې کړي چې مخکې لاړ شي ما ته اوس هم یاد دي چې ما کله په پاکستان کې میټریک وکړو بیا مې FSC وکړه د خیبر پښتونخوا تر ټولو معتبرې تعلیمي ادارې اسلامیا کالج نه ما درس ویل نو زما نوم د انجینرۍ پوهنتون ته تللی او ما هغه پرېښودله نو که موږ وګورو بدبختانه زموږ په افغاني جامعه کې دا سوچ دی چې زوی باید یا لور صرف ډاکټر یا انجینر اوسي همداسې ده د دې نه علاوه ډېر زیات فیلډونه د ژوند شته چې هغې کې موږ درسونه وویلو او مخکې تللی شو نو زما د والد صاحب همیشه دا و چې هغه کوه چې ته په ځان باوري اوسې چې ته مخکې تللی شي په دې کې نو ما په خپله خوښه باندې علوم سیاسي انتخاب کړه تا ملګرو ما پورې خندل چې ته انجینري پرېږدې او ته علوم سیاسي ته ځې نو ما ویل چې انسان هغه شی باید وکړي چې هغه په ځان پوهېږي چې زه په بهتره طریقه کولی شم نو همدغه و چې ما کله خپل بیچلر کوو نو ما د خیبر تلویزیون نه پیشنهاد راغی چې موږ غواړو چې ته موږ سره د خبریال په صفت کار وکړي نو ما دپاره بهترینه موقع وه چې ما به درس هم ویل او ماښام ټایم کې به ما لایف خبرونه کول ښه یعنې خپل درس سره دی کار مې هم کار دې هم کولو ښه نو اوس که دا راته وایي چې بیا نو زه به څه یم خالد چې دی نو لیکل هم کوي نو آرټیکلز دې څنګه لیکل شروع کړه آرټیکلز ما هغه وخت لیکل چې زه په اسلامیا کالج پېښور کې وم او ما په پښتو ژبه کې آرټیکل لیکلې ما ته یاد چې زما اولنی آرټیکل و چې خلک به څه وایي او دا هغه فقره یا هغه جمله ده چې روزمره زمونږ د میلیونونو پښتنو امیدونه وژني موږ خپل ژوند د دې له ویرې نه کوو چې ټولنه به څه وایي یا خلک به څه وایي او بدبختي زموږ دا نجیبه جانې چې خلک په همیشه په آخر کې یوه جمله وایي د ژوند په آخر کې زموږ چې ان لله و انا الیه راجعون هغوی زموږ په باره کې اکثرا ټولنې خلک ښه نه وایي نو موږ دا چې خلک به څه وایي دې کې موږ د خپل ژوند هیلې امیدونه پرېږدو خلک هېڅ نه وایي زموږ باره کې خو خلک کوي په آخر کې صرف دغه یو جمله وایي چې ان لله و انا الیه راجعون چې هم کله موږ خپل ژوند د لاس ورکړو نو باید موږ خپل ژوند بل ته وقف نه کړو په خپل ځان باوري اوسو چې یس I can do this thing او په دغه شي کې زه بهتره یم یا زه هغه کار کولی شم نو ما به آرټیکل لیکلی وحدت اخبار دپاره او په انګلیسي کې مې اخبار و په خیبر پښتونخوا کې ایکسپریس ټریبیون هغې ته مې لیکنې هم کولې ښه کولې څه معنی اوس لیکنې نه کوي که څنګه کمې کړي دي اوس کمې شوي دي په دې زما به اکثرا د افغان مهاجرینو او افغانان چې هلته کم مشکلات نه تېرېږي په دغې باندې به فوکسډ وي نو که موږ دا وایو چې که په کوزه پښتونخوا کې زموږ کم نوي ځوانان دي هغه ستا غوندې سوچ ولري او ټالنټ ولري او کار یې کړي او موږ به دا غواړو چې هغه بېرته دلته راشي او دلته کار وکړي صحیح ده یقینا راتلل پکار دی او دا اوس زه د هغې تر ټولو لوی او ژوندی مثال یم زما درسونه په خیر خلاص شو او زه هیواد ته راستون شوی یم انشاءالله په هر هغه کیپاسټي کې په هر هغه میدان کې چې زه کولی شم د خپل هیوادوالو خدمت وکړم باید دې ته موږ چمتو اوسو اماده اوسو صحیح دا راته ووایه چې خالد جان دا ستا غوندې ځوانان چې هغوی په داسې یو هیواد کې ژوند کړی چې تعلیم یې ښه کړی شعور ولري ځکه چې موږ خو دلته جنګ و ځپل لیدلي لوټل هم لیدلي دي وژل هم لیدلي دي که نه نو دا راته وایه چې دا ستاسو غوندې د ځوانانو راتلل دلته په دې جامعه باندې څه مثبت اثر وایي
څه اثر به ولري؟ زه خو دا فکر کوم چې وطن مور ده او د مور خدمت او مور ته کار کول دا فرض او قرض دی په موږ ټولو او دا باید هر ځوان بیرته ورکړي. څنګه چې تاسو خبره وکړه چې د هغه افغانانو ځوانانو چې د هیواد نه بیرون دي پاتې شوي دي، یقینا دا و چې د دوی هلته ښه تعلیمي سیستم ته ایکسپوژر و، دوی ښه پوهنتونونو کې درسونه ویلې د هیواد نه بیرون پوهې او ښه خلکو سره دوی ناسته پاسته وکړل. زه پوهېږم چې تا به څنګه خلکو سره ناسته پاسته کړي. لیدونکي چې پروګرام ګوري به تاسو ته معلومیږي چې خالد چې دلته ناست دا خبرې کوي که نه، نو دا څومره مهمه دي. او هغه زموږ بدبخته ځوانان چې هغه دلته په دې جنګ کې په دې لوټ کې په دې شي کې راغړ شوي دي، نو د هغې مځکه تاسو کوئ، نو یقینا موږ به دا وایو چې د دغو غوندې څومره ځوانان دي هغه د بیرته راستانه شي او بیرته د خپل استعداد او د دوی چې څه زده کړي دا باید جامعه کې د نورو افغانانو سره دغه کې شریک کړي. خالد امیری له موږ سره ناست دی، د سره به خبرو ته امید هم ورکوم بنډار به همداسې روان خو دا وخت دمه ده، دمې ته ځو بیا بیرته راستانه. راغلاست خبرونه بندار له نجیبې سره. همدې سره زما د بندار د ایمیل خواته. سلام نجیبه جان، برنامه شما یک از برنامه‌های قابل دیدن است. شما میبخشین من صحیح پرونانس کرده نمیتونم. استواره و نماد زنان شجاع وطن و یکی از با احساسترین دختران وطن در قبال هم وطن خود هستی. میبخشی زیاد. این شخصیت را حفظ کن و موفقیت های بیشمار برات خواهانم. نجیب الله افسر اردوی ملی از ولایت فرا از سنگر جنگ برات پیام گذاشت. اینه میفهمی افسر جان؟ نجیب الله افسر اردوی ملی از ولایت فرا سنگر جنگ برات پیام گذاشتم. اینه برای من یک انرژی بسیار. اینه روز که من خسته بودم و مانده بودم رفت کردم کل که من خسته بودم. تشکر بسیار و برادرای خود وارد و سپورتر که خود وارد باشه. ما همیشه کوشش میکنیم که ما تو برنامه خوب بر شما داشته باشیم. در حفاظت خدا باشیم و دشمنان د زما د مور خبره پتا باندې خدای وړاندې کړي. امین امین. یقینا او د قهرمانانو ته زمونږ هم یو ګرم سلام، ځکه دغه قهرمانان چې په پولو دا وخت په دې یخنۍ کې په واورو کې ولاړ دي تر څو موږ نن دلته ځان په امنیت کې احساس کوو. بله، نجیب الله افسر اردوی ملی از ولایت فرا، بسیار تشکر از ایمیلت و حوصله شما همیشه بلند باشه و پشت دری من خنده نکنین که من کوشش میکنم که کم کم یاد بگیرم. ما بسیار واقعا خوش شدم و شما افتخار ما هستین و این برنامه که من شما رقم که شما گفتین که پیش میبرم و شما لذت میبرین از دست خودتان هستن. شما هستین در سنگر که ما دل جمع در تلویزیون میایم برنامه زنده را برای شما جور میکنیم. صحیح گفتم فکر کنم. خب ستاسو د پاره هم د خالجان د پاره هم چې درس چیرته ویلی ده یو پیغام دی د یو داسې شخصیت چې هغه کوزه پښتونخوا کې هم په افغانستان کې هم ډېر لوی حیثیت لري او پروفیسر عباسین یوسفزی ستا دپاره یو پیغام لري. راځئ چې په شریکه وګورو. ګرانې محترمې نجیبه فیض، تاسو ته او د بنډار کتونکو ټولو ته سلامونه، احترامات او ډېره مینه. خالد امیری زه د هغه وخت نه پیژنم چې دی د 11 ټولګي سبقي و او ما په دې سړي کې څه عجیبه غوندې صلاحیتونه کتلي دي. ده له ډېر ښه لیکلم ورځي، دی ډېر ښه ویلم کولی شي او دی ډېر ښه ارګنایزر هم دی، ډېر ښه غونډې او ډېر ښه پروګرامونه را جوړولی شي.
ما چې کتلي زما چې څومره سټوډنټان تېر شوي دي څومره طالب علمان ما لیدلي دي د خصوصا د کو کریکولر اکټیویټیز په حواله په هغې کې په خالد امیری کې ډېر څیزونه په یو ځای موجود دي یعنی د لیکوال هم ښه دی د پرفارمر هم ښه دی ډېر ښه ادا کوي هغه هر څه د هغې نه علاوه د ډېر ښه نطاق دی ډېر زبردست قسمه او ډېر ګران او ډېر غټ غټ کارونه ډېر په اسانه کوي یقینا دا د یو ایوارډ نه کمه ده چې داسې یو شخصیت چې لکه پروفیسر عباسین یوسفزی صاحب چې هغې ستاسو دپاره کوم الفاظ څه ورته چې وویل نو یقینا چې د ایوارډ نه کمه خبره بالکل یقینا ما دپاره دا ستر افتخار دی او د ویاړ ځای دی چې پروفیسر ډاکټر عباسین یوسفزي صاحب غوندې شخصیت ویډیو میسج را لېږلی او زما ستاینه یې وکړله نجیبې بیبي د عباسین صاحب په باره کې به زه دا ویم چې کله زه اسلامیا کالج پېښور محصل وم نو هلته عباسین صاحب زه ډېر زیات سپورټ کړی ما او همیشه دا نن که موږ دلته ناست یو لکه څنګه چې عباسین صاحب وویل چې دا یو ښه نطاق دی نو په سټیج د خبرو کولو هنر که فن موږ ته چا ښودلی نو دا پروفیسر ډاکټر عباسین یوسفزی صاحب ښودلی او دا توپیر یې نه دی کړی چې د نیشنلټي لحاظ سره وګوري که دا افغان دی او که دا پاکستانی دی یا دا د بل وطن دی بلکې د زړه د خلاص یې همیشه مرسته کړې ده استعداد دی او هغه مخکې هغه پر مخ وړی دی بالکل نه ډېره زیاته مننه کوو منندویو د پروفیسر عباسین یوسفزي صاحب چې هغه ستاسو غوندې ځوانانو ته مکمل کړي یقینا یو لوی نوم دی په پښتو ادب کې هم او یو ډېر خوږ شخصیت دی زه دا درته وایم چې د نن نه 14 کاله مخکې ما هم کله چې موږ کوزه پښتونخوا کې د پښتو چینل کې هوسټینګ شروع کړو نو زموږ د خپرونو سکریپټ به همدی لیکلو او ښایسته ښایسته شعرونه به یې هم لیکل اما چې زه ډېره نالایق یم د خالد غوندې لایقه نه یم نو ځکه مې د پښتو شعر یا ډیپلومه کول دومره نه دي زده څومره چې د خالد جان وزده او بیا زما یو مشکل دا و چې زه خو بیا لاړم نو سیریلز خواته او هغه په بله ژبه کې زما لپاره ډېره زیاته سخته خو زما په یاد دي د عباسین صاحب مهربانیانې او همدې سره د عباسین صاحب ذکر کوو نو دا به ډېره ناشوني وي چې د هغې یو شعر ونه نو عباسین صاحب یو شعر دی وایي چې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی او د بنیادمو چې په کار شي سړی خوبي څه ده چې میوه نه لري څکه په قد باندې چینار شي سړی او د خولې خبرې وي د خولې خبرې سړی هغه چې په کردار شي سړی او چې د وطن په نامه سر نه شیندي چې د وطن په نامه سر نه شیندي له دې نه ښه ده چې مردار شي سړی ډېر ښه دا د عباسین صاحب شعر او موږ چې کله موږ د عباسین صاحب ذکر کوو نو هغه شعر نیمګړی دی ډېر ښه دی ډېر خوند دی ډېر خوند دی راځه خالد ما ته ویلې وایي دا ډوډۍ به بیا خورو که نه وایي ته په خپرونه کې خلکو ته وایي بیا هېڅ ونه وایي چې دا ډوډۍ یقینا یلدا جان دومره خواري کوي او خوندور خواړه تیاروي نو ما چې دا باید ټرای کړلی شي او د دوی ستاینه وکړو چې د دوی د لاس پخلي څنګه خوند کوي نه همیشه ډېر خوند کوي خالد جانه ډېره مننه چې راغلې خپرونې ته موافقه اوسئ ښه راغلاست ډېره مننه خپل وطن ته نو هغه څه چې د په مهاجرت کې د خپلو مهاجرو وروڼو خویندو دپاره کړي خدای دې وکړي چې په خپل وطن کې د خپل وطنوالو دپاره کار وکړي او خدای دې موږ ټولو له دومره توفیق راکړي چې د دغو ځوانانو قدر وکړو او دوی سپورټ کړو ډېره مننه اوکې نو ښه ماښامۍ ښه شپه ولرئ تل دې افغانستان زنده باد د الله په امان